په یو دور کې یو ظالم باچا و. په نه خبره باندې به عوامو له تکلیف ورکولو، څوک به پانسی کولو، چانه به سر پرې کولو، اسې بیسا. بیا یو دوه غریبانان و، هغوی نه څه خطا شوي وه. هغه یې خپل ځي ته راوغوښتله او هغوی ته یې د پانسۍ سزا واوروله چې دوی دې پانسی شي. کله چې دوی پانسی کوله، د دې یو نه تپوس وکړلو چې ستا په زړه باندې څه ارمان دی؟ هغه ورته په جړا شو چې په زړه مې دا ارمان دی چې ما پرېږده. او باچا ورته وایي چې بچی پرېښودل دې نشته، دا د جړاګانو کار نه دی، ته به خامخا نن پانسی کېږي. دې بل نه تپوس وکړو چې ستا په زړه باندې څه ارمان دی؟ هغه ورته وایي چې په زړه مې دا ارمان دی باچا صاحب، ستا چې دا کم اس دی دا ډېر د ټاپ ایک نمبر اس دی، او ته د اسونو ډېر زیات شوقي، او زه غواړم چې ستا دا اس زه والوزوم، ځکه چې په دې کې صلاحیت شته او ستا دا اس الوزي، او ته به مختلف ملکونو ته په دې اس باندې سفر کوې او ته به الوزي. هغه ورته وایي چې دا خو کله هم نشي کېدی. هغه ورته وایي چې ما ونه کړلو، جو بیا رانه سر پرې کا، ما له صرف شپږ میاشتې صبر وکړه او ما له خرچه راکړه، زه ستا په دې اس باندې خواري شروع کوم. باچا ورته وایي ټیک ده، او که ودې نه کړه داسې، نو هغه ورته چې بیا مې شوټ کا چې سراسره ته کې آراسر وکړو، خو ما ته به شپږ میاشتې مهلت راکړې چې زه ستا په اس باندې خواري شروع کوم، او دا په دې کې داسې یو کوالټي را پیدا کړم چې دا الوزي او ته مختلف ملکونو ته په دې سفر کې. نو هغه ورته ټیک ته اګریمنټ یې ورسره ساین کړو، پیسې ورته مو منلې چې دومره پیسې به دله درکوم چې څومره خرچه ته به دې اس کې، خو په اس کې به دا کوالټي را پیدا کړي چې دا الوزي. دا بل ملګری ورته وایي چې ځان دې په دروغو باندې خلاص کړو، اس به څنګه الوزي؟ ولې ماته ته معلوم نه یې؟ دی ورته وایي د باچانه د خلاصي دپاره ما سره پنځه آپشنز دي، پنځه لارې دي د خلاصي. اولنۍ لاره دا ده، کیدای شي چې په دې شپږو میاشتو کې باچا مړ شي، ډېر زیات ضعیف دی. دویمه لاره زما سره دا ده چې باچا د اس دپاره پیسې راکوي، په دغه پیسو باندې به په ځان خرچه وکړم، په بچو خرچه به وکړمه، د چا به په کار راشمه. درېمه لاره را سره دا ده چې کیدای شي زه مړ شم په خپل مرګ باندې په دې شپږو میاشتو کې. څلورمه لاره را سره دا ده، کیدای شي دا اس زه والوزومه، سکوالټي الله تعالی په ما کې را پیدا کی او دا اس والوزي. او پنځمه لاره که نور صحیح او که نه، دومره خو به چې شپږ میاشتې خو به ژوندي وګرځم، مزې خو به وکړمه که نه. په دې شارټ سټوری کې ستاسو دپاره ډېر غټ میسج دی، ځان دپاره آپشنز جوړ کړئ، لارې ځان له وګورئ. که چېرې دا ونه شي نو دا به وشي، که دا ونه شي نو دا به وشي. په ځای باندې به کینې نه، چې په ځای باندې کینې نو هیڅ نه شئ کولی. مومنټ وکړه، حرکت وکړه، الله تعالی به ستا په حرکت کې برکت اچوي. روزه سناسه شروع که ناکام شی بکی، نو کم از کم اندازه خو به تا ته ولیږي کنه. او بیا تاسو وایي چې یاره زه څه وکړمه، په یو سیز کې زه په مخکې وړاندې نه شم تللی. یار تا کړي څه دي د وسه پوري؟ تا کم سیز په مینه سره مخکې بوتلی دی؟ په کم سیز کې ستا مستقل مزاجي کړی دی چې هغه سیز کامیاب شوی نه دی؟ اصل کې ته په ځای ناست یې، تا د وسه پوري حرکت نه دی کړی. دنیا کم طرف ته روانه ده او ته کم طرف ته روان یې؟ تا د وسه پوري په یو سیز ټرای نه ده کړی. ته وایې زه ترقي نه کوم، زه کامیابۍ طرف ته نشم تللی، نو ته به څه لاړ شي؟ تا د اوسه پورې ټرای کړی ده، په کم سیز باندې تا ټرای کړی ده چې ته مخکې نه یې تللی؟ تا کم سیز کړی دی چې ته پکې ناکامه شوې؟ او کله چې یو سړی ناکامه شي کنه، دا د کامیابۍ اولنۍ پړوی وي. تا ته به کم از کم پته ولګي چې زمانه کمی کمی غلطۍ وشوې. نیکسټ ټایم په دویم ځل باندې چې ته بیا کوشش کوې، ته به خامخا کامیابۍ طرف ته ځې. او که څه وشي او که ونه شي، تجربه خو به دې وشي کنه، څه ناڅه پوهه خو به دله راشي کنه، نو هله به په ژوند کې په مخکې وړاندې زیز